دا چا ویل چې هر رنګ خیالات پکې راځي دا چا ویل چې هر رنګ خیالات پکې راځي اکثر چې غزل لیکم زړه مې رات پکې راځي چې ما د پیښور نه تر ننګرهاره پورې راوړه بنګړي دې مړي دومره خو به مات پکې راځي. السلام علیکم ګرانو کتونکو، سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. پروګرام پیرزونې سره یو ځل بیا زه ستاسو کوربه محمد شاه خان دلکش اظهر یم. ملګرو څنګه چې تاسو ته پته پروګرام پیرزونه کې همیشه دپاره موږ دا هڅه کړې دا زیار مو ویستلی چې د کار شاعران او د معیار شاعران راوچت کړو په دغه سکرین یا په دغه شیشه یې تاسو ته وښیو. نن په دغه لړ کې راسره یو زلمی شاعر، ځوان فکره شاعر عباس تنها میلمه دی. دوی نه به د دوی په ژوند باندې خبرې هم اورو، د دوی شعرونه به هم اورو. راځئ چې پروګرام پیرزونه کې ورته هرکلی وایو. السلام علیکم. وعلیکم السلامونه. ستړي مه شئ، هرکلی درته وایو. تاسو ته چې لرې ځای راغلی موږ ته وخت راکړو، ډېره زیاته مننه درنه کوم. ډېره زیاته مننه عباس تنها صاحب. دې کې شک نشته دی چې د خپل لیک په وجه باندې، د خپل غزل په وجه باندې د دنیا مینوال مو ځان له پیدا کړي دي. په اول ځل باندې به مو په پیرزونې مینوال ګوري، هغوی سره خپل پېژندګلو کوي عباس تنها څوک دی او د کوم ځای سره تعلق ساتي. ډېره زیاته مننه، خوشحاله شئ، قدرمن شئ. زه خو دومره خاص نه یم، خو مینوال به مې پېژني یا نه، خو زه معرفت ورته لنډو کې کوم چې زه د بره پښتونخوا یعنې د پښتنو لوی کور افغانستان اوسېدونکی یم، ننګرهار، او دلته په کوزي پښتونخوا یعنې پېښور کې کار کوم، ورځنی چارې ترسره کوم. صحیح. الله دې ستاسو په ژوند کې برکت واچوي چې د پښتو دپاره دغه شان خدمت وکړئ او نور مینوال هم ځان له پیدا کړي. د پروګرام په شروعاتو کې د زموږ د پیرزونې مینوالو لپاره خپل څه کلام شریک کړئ چې خوندونه ترې واخلو. مننه او خوشحاله شئ. کلام داسې دی که نه چې ارشاد تاسو غوښتنه وکړه د کلام. دا چا ویل چې هر رنګه خیالات پکې راځي. دا چا ویل دا چا ویل چې هر رنګه خیالات پکې راځي اکثر چې غزل لیکم زړه مې رات پکې راځي چې ستا د خولې جوټه اوبه مې څښلې دي جانانه اوس خولې ته چې اوبه راځي ټول شات پکې راځي. واه بیا ووایه. مننه. چې ستا د خولې جوټه اوبه مې څښلې دي جانانه اوس خولې ته چې اوبه راځي ټول شات پکې راځي چې ما د پېښور نه تر ننګرهاره پورې راوړل بنګړي دې مړي دومره خو به مات پکې راځي. واه بیا ووایه. چې ما د پېښور نه تر ننګرهاره پورې راوړل بنګړي دې مړي دومره خو به مات پکې راځي. غزل څخه په فکر او هنر لیکم، خو بیا هم انسان دی کله کم او کله زیات پکې راځي. زموږ د کوڅې دا لښتې ښه ستا په کور راغلی، زموږ د کوڅې دا لښتې ښه ستا په کور راغلی، ښه ما ویل چې دا څنګه میوجات پکې راځي. الله در لالیه ګلابي شونډې در کړي اواز ته څه ورکړه زکات پکې راځي. واه الله د لجانانه ګلابي شونډې در کړي عباس له څه ورکړه زکات پکې راځي. خوندور، درانه او مینناک لفظونه راغونډئ عباس تنها او غزل ته جوړئ او تر ستاسو تر غوږونو یې درسئ. عباس دغه ټکو دغه الفاظو مو کتابي شکل ورکړی دی او که نه، او که نه مو دی ورکړی څه خیال مو شته او که نه را روان وخت کې؟ دا مو کتابي شکل نه دی ورکړی، خو انشاءالله اراده مو شته چې کتاب چاپ کړو، خو وخت په غواړي. صحیح. الله دې وکړي چې ستاسو کتاب راشي، ستاسو شعرونه موږ د کتاب په صفحو کې هم وګورو. دا راته هم ووایه چې زده کړې د چا نه کوئ، استاد مو څوک شته او که نه؟ یاره دا پوښتنه اوس پورې چا نه وکړې، تا وکړله، خو استاد نه لرم. خو چې کوم ځای کې بند پاتې راشم نو انشاءالله ملګري شته دي، ملګرو نه به پوښتنه کوم. داسې خاص استاد نه لرم چې هغه سره دوامداره زده کړې وکړم، که نه استاد نه لرم. یو شاعر دپاره استاد څومره ضروري دی؟ زده کړه ضروري ده او که نه؟ ولا زده کړه ضروري ده بالکل. بل داسې ده که نه چې زموږ سواد کچه هم ټیټه ده، که نه تعلیم مو نه دی کړی او کتاب هم نشو مطالعه کولی. استاد موږ ته بیخي ضروري دی، خو زموږ مصروفیتونه د وجې نشي کولی چې صحیح. عباس شعرونه به درنه هم اورو، خبرې به درسره هم کوو، نور راسره څه شریکوئ؟ بس یو غزل به شریکم در سره چې ستاسو په شمول د ټولو لر او بر پښتنو ته ډالۍ وي چې ارشاد د بونیر که د مردان دي پښتانه دي. د بونیر که د مردان دي پښتانه دي، د پکتیا که د پغمان دي پښتانه دي، لر او بر کې چې په یو ژبه ګویا دي دا د لوی افغانستان دي پښتانه دي. په ننګرهار کې مې د کورمې صفت کېږي، درانه خلک د لغمان دي پښتانه دي. سوات تیرا دیر باجوړ کې هم اوسېږي، سوات تیرا دیر باجوړ کې هم اوسېږي. شته پراته په سمنګان دي پښتانه دي، په دې خړه پړه ځمکه د پامیره تر مو ټک بولان دي پښتانه دي. په دې خړه پړه ځمکه د پامیره تر مو ټک بولان دي پښتانه دي چې په ګټه کې پښتو زی ګټه نه کوي چې خوشاله په تاوان دي پښتانه دي. شته خو کم دي وختلي د دنیا نه ځلیدلي په جهان دي پښتانه دي. باور وکړه په دې دومره درست جهان کې په عباس تنها چې ګران دي پښتانه دي. مخکې دې هم اوره بس هېرول او د یار خدای خیر را پېښي. هېرول او د یار
هیرول او د یار خدای خیر را پیښ کی جرړې کړي و زما د زړه په بیخ کی که په ګیره باندې یار چرته خپلېږي خدای ما هم د رقیب په شانتې شیخ کی واه واه بیا که په ګیره قربان که په ګیره باندې یار چرته خپلېږي خدای ما هم د رقیب په شانتې شیخ کی غاړه در به کوم خو زور رال رانه کی اوس کمزوره یم سینه به راله بریښ کی واه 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 بیا ووایه مننه غاړه در به کوم خو زور راله رانه کی اوس کمزوره یم سینه به راله بریښ کی چې د بل شي ستا عکسونو له به ژاړم ټکوخه مې د دیوال په هر یو میخ کی ډېر ښکلی دی ډېر چې زما نامه د بل ډولۍ کې اخلي خدای داسې د عباس مینه کې سلیخ کی ډېر ښه ډېر ښکلی عباس ډېر خلک وایي چې یو شاعر چې شعر لیکي نو د دې تر شا غټې قیسې څوک وایي عشق یې کړی وي څوک وایي په جنۍ باندې مین وي جنۍ یې تښتولې ده یا یې پرېښی دی ناکام عاشق ورته هم وایي ستاسو د دغه الفاظو تر شا څه خبرې څه قیسه ده په شعر لیکلو څنګه مجبوره شوه یاره دا پته خو ما ته نشته خو د زلنډ کې به درته ویم چې بس شاعرۍ سره مې مینه وه او الله طرفه ته یو تحفه ده بس سره نصیب کړې درله نور څه خاص نه پوهېږم دا څنګه شاعر شم زه خو نه تعلیم نه سواد دی خو ضرورت نه لري که نه خو دا هېڅ ما کې نشته دی دا خوبي راکې نشته خو بیا هم بس شاعر شم نو بس ورته د الله طرفه ده صحیح الله دې وکړي چې ستاسو دغه استعداد کې الله پاک نور برکت واچوي د پښتو ژبې دپاره د پښتو ادب دپاره او د پښتنو دپاره خاص کار وکړئ عباس د غزل نه علاوه مو نور څه شي باندې مو ازمیښت کړی دی نظم چاربیته داسې نور کوم داسې صنفونه شته چې په هغې مو کار کړی دی نه غزل نه بغیر مې کار نه دی کړی مستپور بل څه باندې خو نه څه لیکلی شم ډېر بس دغه غزل باندې اوس بر دغه لیکم او داسې ملګري فرمایشو کې بس کاکړیزې ماکړیزې کله ناکله ولیکم صحیح اخرنی غزل را سره شریک بیا پروګرام راغونډو ډېره زیاته مننه اخرنی غزل به داسې شي که نه دا غزل به نږدې راتلونکي کې رام شي رئیس باچا ویلی دی دې کلي کې جنۍ ده زما خوښه ده لالا په دې کلي کې جنۍ ده دې کلي کې جنۍ ده زما خوښه ده لالا باور وکړه زما په زړه کې ښخه ده لالا لالا مور مې ور ولېږه په بر کلي کې کور دی په با مې کشمالي دی دا یې نښه ده لالا لالا مور مې ور ولېږه په بر کلي کې کور دی په با مې کشمالي دی دا یې نښه ده لالا یو مشره بله کشره منظومۍ ده پکې دا په زنه یې شین خال په مخ یې زخه ده لالا ګودر ته د روانه د همزولو سره ځي ګودر ته د روانه د همزولو سره ځي دا خوري چې تندکونه ماته مخه د لالا دا زه چې خرابېږم او ورځ په ورځ تورېږم توی کړي مې وجود نه پسې غوښه د لالا ډېر ښه شعر دی یار بیا ووایه دا زه مننه قربان دا زه چې خرابېږم او ورځ په ورځ تورېږم توی کړي مې وجود نه پسې غوښه د لالا بنګړي ورنه غوښتي و عباس ورله رانوړ تنها سره په جنګ د کینه کښه د لالا ډېر ښکلی ډېر زبردست عباس ډېره مننه کوم چې پیرزونې له مو وخت ورکړو ناستې مو راسره وکړو خپل شعرونه خپل احساسات مو تر مینهوالو ورسول ډېر زیاته مننه کوم ستاسو هم مننه کوم د راتلو یو جهان مننه چې دومره لرې ځای راغلی زموږ د خواله کور مدان هر قدم زموږ په لیمو هر کله راشئ ستاسو ډېره مننه ډېر زیاته مننه ګرانو کتونکو دا عباس تنها او زه هم ستاسو قربان محمد شاه خان دلکش انشاءالله بل ملګري سره یو نوي پروګرام سره بیا حاضرېږو تر هغې دمه چېرته یې هاد آباد او بریالي اوسئ